نن ستا په ملک چرسیان وګوره ټول غله دي، اوس ټونالیان، اوس دا کوروانی، دا پوډریان چې را پیدا شوي، دا حرامیان د شپې ګرځي د بجلو ستنو نه دا اوسپنې پټۍ او خرڅیې او د پوډرو خرچ ځان له پیدا کوي. پاکستان شریف اخبار کے ور کی منشیات کے سمگلروں کو معاف نہیں کیا جائے گا، کیا جائے گا. ما تستا سو ایمان معلوم دے، شل شل کال اوشو قاتلان پراتدی پا پانسی گاٹ کے ترو سپورے دو کروڑا گوایا نے پیشوی دیا و پانسی مو نکڑا. منشیات والا چی انی سائی قانون کے ستا دفع بلے بل دفع دا وکیلان ور سر پیشی سبال زمانت ہوشی کیگی کنکی دوی سرکار خود ایران گندے پکارو خواہ پوڈر خرسے یا پوڈرز کے وینی سے یا بزنیش تلاک سر تیل تاو گرزائی تاو گورا چی مال تمالا لگ زور لاس کے راکا لگ زور را کلاس کے او پا دے منڈائی زیو چکر دا سیوام او دا سی دے خوام گورم دے بلخانو تا او دے خوام گورم یو چکر دا سیواما چی دوبارہ رازم کتاسو دا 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 دستونو داری نوی والی زبا دا سڑی زوی یو چکر اس خو آدھا داغ خبر دا ویلے یو پیرو چرگان مرگان با پی چاخرول ویلا لکه دا پیره دو دوا پا منگ لگی نا چرگان پری دی دال پی خورای دال پی خوڑا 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 ویلا لکه سنگا چل دی دا اس چرگان مرگان ویل سیب دلتا یو باخا دا خکار مار منگ تنیسی چرگان دی ٹولو خوڑا پیرو ویل زویل دا دل ملک دا ویلی دا دادیم پا کی چرگان خوری نستادا ملک دے قانون نشتا اس مجرم تا دخپل جرم سخت سزا نشتا تاسو ورشی چی کم خلقی بمونو سرنی ولی دی او بمونو ور سرنی ولی دی دوی نتا پوسو کئی چی تاسو سکڑ اسریم سکڑ سرے بر سرے عام نراویستل خود دے دا مانا چیم تای کے کنا دے خبرہ پوئی گئی کنا بھائی سرے دے سکو چی تاور سرا بمونی وو او سپار سنے در تا پتا دا چی دائی دا چا دا کور تبا کولو لورو سرے دے سکو پا دب جی کیس چڑی گی دفت رنگڑ کے دفت رنگڑ کے بھائی فیار پی چاکی گی ما تا پتا دا ستا ہے فیارو نا نو دفت رنگڑ کے با آدھا داغا خبرہ ہوئے علیکہ سو کتاب دے ویلی ویل ماجی ڈیر کتاب نا ویلی ویل آخر کم کتاب دے ویلے دے ویل جی دفع ترنگڑ کتاب میں ویلے ترنگڑ سمانا ترنگڑی خوبا پی جانے گا نا دے منڈی کی ڈیری جوڑی گی ترنگڑی کتابعین نا پی جانے نا ترنگڑی خوبا پی جانے گا نا ترنگڑی چی دے اگا دمرا دمرا سوئی تی نو ویل ما دفع ترنگڑ کتاب ویلے دے چی دمرا سوئی دے بکی چیار چی پکی چی تیبارو جی نستاد عمل قانون دفع ترنگڑ کتاب دے تا دا ملک قانون سخت کا زبیا اگو رم چپا دے ملک کے سوک جرمو کی پرانا اورز سڑے او تختی اگا اورز تاسو اخبار کی کتلی دیو نیم کال ما شومی دا مردان نا کدے کم زین تختولے و باجور تیرا سولے دیو نیم کال ما شوم چی بیا دا ملکن ڈویژن کمیشنر چی دے اگا برامت کرے اگی کینی ولے فوٹوی را غلے دیو نیم کال ما شوم پرانا اورز کلاشن کوب در باندی کی دی چی کشا موٹر در نو تختی گرزا کنا تورای غا گوا الگا سنگا چل دے وی من تفشیح شروع دے تفشیح جاری ہے نور بزلی لکے گئی دا خدا اسرم پریخ دا دا بندہ اسرم نیولے دا نور بزلی لکے گئی نور بخوارے گئی